پر اوبو پلو لښکرې راغلې په جوش خولو لښکرې راغلې په ولولو لښکرې راغلې که د خالو لښکرې راغلې زه به ګومل ته د خپل یار دیدن لزمه زه به ګومل ته د خپل یار دیدن لزمه دعا کوه چې ستا په لار شم خلیفه صاحب دعا کوه چې ستا په لار شم زه د کار څیز به دې په کار شم تا سره ګرځم چې هوښیار شم دعا کوه چې ستا په لار شم زه د کار څیز به دې په کار شم تا سره ګرځم چې هوښیار شم او ستا له سرپوښ ټوپکه زار شم پروګه ستا دی کاکا زه له خیاله ځمه پروګه ستا دی او کاکا زه له خیاله ځمه ملالې زر پر وطن کېښود ملالې زر پر وطن کېښود ایوب لښکر پر وطن کېښود ما تاسو نر په وطن کېښود او جانان مې سر پر وطن کېښود پر تار د زلفو به کفن ورله ګنډمه پر تار د زلفو به کفن ورله ګنډمه زم لوی ابدال را ویښومه که نه خوشحال را ویښومه یا صاحب جمال را ویښومه او عمري خیال را ویښومه زلمو د ګیرو سره وخورئ بریتونه زلمو د ګیرو سره وخورئ بریتونه محمد جان خان غازي وردګ دی د نګراریو زلمو ځواک دی موږ پر شانوزو پرمختګ دی او پر ګوشتا بیا د قاسم غږ دی د غزا ډول دی لا تړلي زلمي زینه مري مري خو په لار د پیغور نه ځي دی خپل تاریخ ته مختور نه ځي شور کوه به دی په شور نه ځي او پښتون جنت ته په زور نه ځي خو په رضا تر دوزخو در سره ځي نه خو په رضا تر دوزخو در سره ځي نه بیا هم مننه کوم غورځېدلی یم له تخت زړه مې خفه دی نه راګرځي بېرته وخت زړه مې خفه دی او حق را وبخئ دعاوې راته وکړئ مجاهد ملت ته سخت زړه مې خفه دی قربان حق را وبخئ دعاوې راته وکړئ مجاهد ملت ته سخت زړه مې خفه دی نه پوره و نه پوره شول مشکلات دي نه پوره و نه پوره شول مشکلات دي زمونږ واړه ارمانونه کثافات دي او انسانیت ته احترام یو بل ته قدر سروري صاحب انسانیت ته احترام یو بل ته قدر دا کارونه ډېر مهم دي واجبات دي او په خوږو خوږو خبرو دې را جوړ کړم قربان او ساره په خوږو خوږو خبرو دې را جوړ کړم ما ته ښکاري چې تا لوستي ادبیات دي او لویه خدایه صداقت دې له نامې شم لیکل کېږي نه بېشماره دې صفات دي سپین لباس کې د شیطان کارونه کېږي د دې خلکو هم عجیبه عبادات دي او ته په جیب کې پیسې نه لرې رښتینه یاد صاحب ته په جیب کې پیسې نه لرې رښتینه ستا خبرې خلک نه اوري چټیات دي زړه مې تنګ شوی چې آزاد شي خدایا زړه مې تنګ شوی چې آزاد شي خدایا زما نامه دې اروخات شي خدایا او زما په خوار ولس یې ظلم کړی ټوله مين وایي زما په خوار ولس یې ظلم کړی ړنګ د تمام اسلام آباد شي خدایا غزل دی چې ستا له دوکې وروسته صفت ستا د ایمان کېږي جار ستا له دوکې وروسته صفت ستا د ایمان کېږي لکه بیخي بې ضرورته چې باران کېږي او ای های دا څه رقم حالات دي زه یې سخت حیران کړم زما له مرګ وروسته په ما پسې ارمان کېږي او د وخت یارانو ته ارزښت له حده زیات ورکول قربان د وخت یارانو ته ارزښت له حده زیات ورکول په ځال مننډې کوهی دا کار اسان کېږي او په وروستي ځل اورم چې وایي زړونه مه ماتوئ په وروستي ځل اورم چې وایي زړونه مه ماتوئ زما د قبر سر ته څومره ښه بیان کېږي او رښتینه جار دې شمه دا ورځې ما هم لیدلې قربان رښتینه زار دې شمه دا ورځې ما هم لیدلې ستا په سلګیو کې احساس راته د ځان کېږي قربان به شم د وخت راکتون